د لوی او بخون کې څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د شرق د تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې روغ روغ خوشاله سوکاله اوسئ، ستاسو نظر په خبرونو کې زه مرسل عالمي هرکلی کوم. هیله دوستانو، په دې هیله چې دغه یوه اونۍ په خیره سره تېره کړې وي او د دې اونۍ ستاسو نظر خبرونه ستاسو ته پام وړ وګرځي. دوستان، لکه څنګه تاسو پوهیږئ، موږ تل هڅه کوو په دغه خبرونو کې تاسو یو پر ټاکلې موضوع په ټاکلې ستونزه بحث وکړو، چې په اوسنیو خبرونو کې مو یو موضوع تاسو ته برابره کړې ده. په دې هیله چې د خبرونو تر پایله موږ سره ملتیا وکړئ، هڅه وکړئ د خبرونو په اوږدو کې تاسو له موږ سره اړیکه ونیسئ. تر څنګ د معمول سره سم مو دا ځل بیا یو شمېر نظرونه راغسي د موضوع په اړه تاسو وړاندې کوو. خو مخکې له دې چې موضوع باندې بحث وکړو، تاسو به موضوع روښانه کړم. په اوسنیو خبرونو کې د خپلو اخلاقي او کلتوري ارزښتونو په ساتنه بحث کوو، چې څنګه کولی شو په خپله سیمه کې په خپل منطقه کې اخلاقی او کلتوری معیارونه وساتو. دوستانو، هره ټولنه چې دغه ځان ته یو شمېر اخلاقي معیارونه لري او هر یو فرد د خپلو ارزښتونو په کتو سره کولی شي د خپل ټولنې لپاره داسې معیارونه البته برابر کړي چې هغه دغه ټولنې سره برابر وي. خو متاسفانه زموږ په ټولنه کې یو شمېر داسې معیارونه وضع شوي دي چې اکثره خلک اندېښمن کړي دي، خلکو ته پکې مشکلات پیدا شوي دي او خلک په هغه کې البته یو شمېر ننګونې ویني. چې په هغه کې تر ټولو مهمه مسله چې موږ یو برخه راخلو، هغه زموږ په ښار کې یا زموږ په ولایت کې یوه ستونزه چې ډېره جدي ده، هغه د ریکشو تر شا باندې یو شمېر تصویرونه دي. هغه داسې تصویرونه دي چې هغه غیر معیاري، غیر اخلاقي، همدارنګه داسې انعکاسات ولس ته ورکوي، داسې انعکاسات ځوانانو ته ورکوي چې خلک ترې یو منفي اغېز اخیستلی شي. تر څنګ یې یو شمېر شعارونه لیکل شوي، داسې اشعار چې هغه زموږ د ټولنې اخلاقي ارزښتونه تر پښو لاندې کوي. نو په همدې اساس موږ خبرونه برابر کړې ده. زموږ توقع ده چې تاسو هم په دغه خبرونو کې له موږ سره برخه واخلئ او هغه څه چې تاسو سره وي د دغه مسلې د حل لپاره باید تاسو له موږ سره شریک کړئ، او موږ هم هڅه کوو هغه څه چې موږ راټول کړي په دغه برخه کې تاسو سره شریکو. دوستانو، تل مو دا خبره کړې ده چې هره ټولنه د یو شمېر مذهبي او کلتوري میراثونو خاوند وي او هره ټولنه د یو شمېر مذهبي او کلتوري اغېزو تر تاثیر لاندې وي. خوشبختانه افغانستان یا افغانان هم یوه افغاني ټولنه ده او تر ډېره حده پورې ولسونه مسلمانان دي چې یو اسلامي او افغاني ټولنه ورته ویلی شو. چې په دغه برخه کې زموږ ستاسې مکلفیتونه ډېر زیات دي. یوازې دانه چې په نامه موږ مسلمانان اوسو، یوازې دانه چې موږ په نوم ځان ته افغان یا پښتون وایو، خو لیکن ځینې داسې معیارونه چې زموږ ډېر هغه څه چې باید لومړیتوب ورته ورکړو هغه پایمالی کې هغه له منځه ځي. هڅه کوو په همدغې موضوع کې هغه معیارونه چې موږ له وړاندې په دغه باندې بحثونه کړي دي، په وړاندې نورو مواردو کې موږ بحث کړی دی، خو په اوسنیو خبرونو کې زموږ هغه اخلاقي معیارونه چې په دغه مواردو کې تر پښو لاندې کېږي، یا ځینې هغه رواني تکلیفونه چې زموږ ولس ته، زموږ ماشومان ته، زموږ ځوانان ته پیدا کېږي، هغه به څه وي او څنګه کولی شو د څه مسایلو مخنیوی کړو، په همدې اړه ستاسو نظرونه هم راخلو. خو دوستانو، یوه مسله چې باید یادونه وکړم، هغه دا چې کله چې په دویم نړیوال جنګ کې په جاپان باندې حمله کیږي او جاپان متاثره کیږي، په دغه برخه کې تاسو اکثره ولسونه تاریخي معلومات لري چې په هغه کې یوه سیمه د یوریشمیا په نامه یو منطقې چې هغه ډېره اغېزمنه کیږي، چې هلته ایټم استعمال شوی او ولسونه تر ډېره حده پورې داسې اغېزمن شوي چې ویل کیږي اوس هم هلته چې کوم انسانان پیدا کیږي، تر ډېره حده پورې د هغوی د وجود یا د جسم اعضا یو څه ناڅه زیانمن وي. کله چې دغه پیښه یا حادثه رامنځته کیږي، له هغې وروسته جاپان دغه پریکړه کړې یا دغه تصمیم نیولی چې هغوی باید په منطقه کې داسې د ماشومانو د لوبو وسایل جوړ نه کړي چې هغه تخریبونکي، مثلا د ټوپک جوړول، مثلا د تمانچو جوړول، یا دې ته ورته نور هغه څه چې پوهیږي تخریب رامنځته کوي، د ماشومانو په روان باندې یا د ماشومانو په ذهنونو باندې منفي تاثیرات پرې باسي، هغوی پریکړه دا وکړي چې له دې وروسته به دغسې څه نه جوړوي. نو همدغې تجربو ته په کتو سره زموږ ستاسې په ټولنه کې وګورو، خصوصا د ریکشو تر شا موږ تصاویر برابر کړي، هغه هم تاسو ښکاره کړو. ریکشو تر شا داسې تصاویر وي چې هغه نه په اخلاقي لحاظ باندې، نه په مذهبي لحاظ باندې، او نه په کلتوري لحاظ باندې زموږ ټولنې سره اړخ لګوي. خو متاسفانه بیا هم یو شمېر افراد دي یا یو شمېر خلک دي چې هغوی دغسې مسایلو ته توجه نه کوي او تر ډېره حده پورې زموږ ولسونه ترې اغېزمن کیږي. خو مخکې له دې چې موږ ستاسو اړیکې راواخلو، موږ هغه کلیپونه چې په ښار کې برابر کړي، تر څنګ یې هغه نظرونه چې زموږ ښاریان له موږ سره شریک کړي دي، هغه هم تاسو سره شریک کړو. هغې وروسته تاسو هم هڅه وکړئ دوستانو موږ سره په اړیکه کې پاتې شئ، خپل نظر د موضوع په اړه شریک کړئ چې ستاسو په نظر څه کول پکار دي او څنګه کېدای شي موږ په ټولنه کې د خپلو اسلامي او همدارنګ اخلاقي معیارونو د پورته کولو په خاطر باندې چې یو برخه یې دا ده، موږ حتما په دې قانع چې موږ ډېر نور مشکلات لرو په ټولنه کې، او هڅه کوو خپله وسه پورې، خپل توانه پورې چې چاس مروس وي، په خپله برخه کې دغه مسایل حل کړو او د خپلو مکلفیتونو نه په الهام سره موږ باید دغه مشکلاتو د حل لارې چارې ولټو. نو دوستانه، زو د خبرونو په دې برخه کې هغه نظرونه چې موږ ښاریانو راغسي هغه وینو، له هغې وروسته بیا هم له موږ سره پاتې شئ.
د رښکو شاته زین داس اصطلاحات او داس شیرونه لیکي چې د ځوانانو لپاره دا هیڅ تمنل ور نه وي او د ځوانانو فکر او د دوه تصور یو بل خواته وړي. ډیر بد کار دی، باید لوړ پوری چارواکي او دغه ترافیک په دې اړه جدي اقدامات وکړي او دا ټولنه د خرابۍ سره مخ کوي. د کسه دغه نه بعض خلک دي ناوړه استفاده کوي او ډیر وحشکناک عکسونه لګولې دي، په ځای چې یو حدیث دغه ته ولیکي دا به ډیر ښیي. مطلب یې دا عکسونه د پاکستان کې دا فلمی عکسونه یې پکې کنه، دا خبره نه ده او زموږ د کلتور سره مطلب دا نه ښایي کنه. او ساده څومره ساده موږ وګرځو زموږ د خپل جامع سره برابر کم کاری نو هغه موږ لپاره ډیر ښه دی. ستاسو جامعه یو افغانی اسلامي او پښتني جامعه ده، نو دغه پرېکشو په موټرونو باندې غلط شیرونه، عشقي شیرونه یا غلط عکسونه دا زموږ ستاسو په راتلونکي نسل باندې بده اغیزه کوي او د هغوی فکر د درس او د مکتب او د تعلیم نه بلې خواته اړوي. کار نه ده په کاره چې پرېشکی که په بل شي داسې یو رسم سړی وکړي چې یو مطلب ته واخلي یو مطلب پکې دا خوس یو پالتو شی را په زول تاوان ده زره ته سوپې مصرف کړي دغه یو بل شي باندې مصرف وکړه چې په درد دې ولګي دې نه به سړی څه پن واخلي څه به ته مطلب واخلي نه کوم بل داسې خښ شی ده نو دا شی هسې په زول شی ده. خبرې په دریکشو په شابه باندې یا د فلمي عکسونه یا داسې نور عکسونه چې موږ تاسو ګورو دا زموږ استاد ټولنې د غزوان نسل د غزوان قشر څنګه کوي دا بالکل منحرف کوي د دې ټولنې نه، نو هر کله چې موږ استاد ځوان نسل منحرف د ټولنې زموږ استاد ټولنه بالکل خرابه او خرابه ده چې د خرابۍ په نتیجه کې زموږ استاد آینده بالکل د سوال سره مخ کیږي او زموږ استاد د وطن هغه کم دود او دستور او کم معیار چې دی هغه د سوال لاندې راځي. عکسونه چې وحشتناک زمونږ او ستاسو
په ټولنه کې رواج لري لکه د رکشو شاد دا او بعض نور ځایونو کې په علمی او اکاډمیک ځایونو کې خدا بیخی د توقع نه خلاف دی باید دغه کارونو نه ټول ځان وساتو که رکشوانان دي او که شاعران دي د دا بعض شعرونو نه ځان وساتو غلط کار است باید د رکشا را په پشت رکشا باید د کم شعرانه باشه بر فرهنګ هم نقصان بر خصوصا به وطن هم ترنو دوستان یو ځل بیا تاسو خبرونه خره خلاص وي په دې هله چې د خبرونه تر دې دمه لمنګ سره پاتې شوی اوسه او دا غو نظر نو متقیب کړي لکه څنګه چې وړاندې ما باسو کو په اوسنۍ خبرونه کې په دې باس کو چې څنګه کول شو په ټولنه کې خپل اخلاقی معیارونه پورته کو یا خپل اخلاقی معیارونه لوړ کو تر ستاسو نظر نو راخلو تاسو کول شو دمګړي هغه شمیره چې تر ځون په شبا نه ویني موږ سره اړیکه ونیسي خپل نظر د موضوع په اړه شریک کړي همدارنګ هغه اردن چې دمګړي شرق راډي او یغې دم هڅو کې په سفر نه هاویا 44 نه هاویا 298 تلیفون شي پر موږ سره اړیکه ونیسي خپل نظر د موضوع په اړه شریک کړي من یو بل مسله چې ټینګار پکې هغه د انتخاباتو په لړ کې یو ډېر کله زموږ نوماندان هڅه کوي چې خپل تصاویر په داسې ځایونو کې ولګوي چې هغه یا مسجدونه وي یا مثلا د تعلیمي زده کړو مراکز وي په دغه برخه کې زموږ توقع دا ده چې زموږ ټول نوماندان هڅه وکړي خپل د کمپاین تصویرونه په مناسبو ځایونو کې ولګوي تر څو ښاریان او ولسونه ترې متضرر نه شي هغه دوستان چې غواړي موږ سره په دغه برخه کې خپل نظر شریک کړي چې څنګه کولی شو په اخلاقي لحاظ باندې په ټولنیز لحاظ باندې په خپله ټولنه کې په خپل هیواد کې په خپله سیمه کې داسې معیار وضع کړو چې هغه په رواني لحاظ باندې همدارنګه په اجتماعي لحاظ باندې زموږ په روان باندې زموږ د ځوانانو زموږ د راتلونکو نسلونو په روان باندې منفي اغېز پرې نه باسي څه کول پکار دي ما مخکې یادونه وکړه چې تاسو وګورئ په ښار کې ځینې رکشې یا ځینې ترانسپورتي وسایل خصوصا چې په دغه ښار کې ګرځي تر شا یې داسې تصاویر لګېدلې وي داسې وي عکسونه لګېدلې وي چې په هغه کې په اخلاقي لحاظ باندې په رواني لحاظ باندې زمونږ په ولسونو باندې زمونږ په ځوانانو باندې زمونږ په ښاریانو باندې منفي تاثیرات پرې باسي څنګه کولی شو په اخلاقي لحاظ او اجتماعي لحاظ باندې یا په ټولنیز لحاظ باندې دغه سې منفي موارد مخه ونیسو دوستانو په دې اړه تاسو کولی شئ دمګړې لمنګ سره خپل نظر او خپل وړاندیزونه خپل هغه سچ تاسو وختین لري لمنګ سره شریک کړئ بیا هم هغه اوریدونکو چې دمګړې شرق راډیو او هغه دم هڅو کې فصل بیر نه هاویا 44 نه هاویا 298 تلیفون شمیر لمنګ سره اړیکه ونیسئ خپل نظر د موضوع په اړه شریک کړئ کړه اخرو السلام علیکم هلو السلام علیکم مننه کو څو خبرې کوي کوم ځنه مقیم صاحب سال ده سید مخده خیرات ده مقیم صاحب موضوع پر نظر لري بهر حال دا ځان ته ستونزه د ډیر مقیم صاحب چې تاسو اړیکه ونیوله خو د رکشو زیاتوالی مسله ځان ته ده خو یو مسله چې موږ په باس کو تر شای هغه تصویرونه چې مثلا ځنې لوبغاړي وي لاس کې چاړي لاس کې د ټوپکونو نیول بیا هغه زموږ د ماشومانو په ذهنونو باندې تاثیرات پرېستل چې هغه پرواني لحاظ باندې همدارنګه د هغوی په راتلونکي باندې مثبت تاثیرات نه وي بلکې منفي تاثیرات پرې وځي وړاندې ما یو مسله یاده کړه چې کله په دویم نړیوال جنګ کې البته امریکې په جاپان باندې حمله کول د جنګ په صورت کې هلته چې کله د ایټم بم استعمال شو په هیروشیما ایالت کې ستونزه پیدا شوه خلک تر ډېر حده پورې متاثر شول وړاندې دغسې مسایل نه ولیدل شوي هلته خو بیا د دولت تصمیم دا شو چې هلته په منطقه کې نور ټوپکونه یا د ټوپکونو هغه لوبو وسایل چې هغوی ماشومان ترې استفاده کوي نه جوړوي اړیکه راخلو بیا هم بس کوو بل السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه شي خبرونه ته څوک خبرې کوي د کوم ځای نه څوک شمس رسال سید مخده خیرات ده شمس صاحب موضوع مو تعقیب کړئ ستاسو نظر څه دی څه کول پکار دي په دغه مواردو کې چې مخکې مو یادونه وکړه دغه مشکلات په ټولنه کې کله ناکله وي نړۍ مننه کوي تاسو او خاص کر یې نن د راتلونکي او د کوم شي رومه چې دې لیکلي د مسلمانانو سره خبره ده
بله شم څه فکر کوي چې کچیرته دغه مسایل مخنیوي ونی شي په ټولنه کې به څه منفي تاثیرات ولري عواقب به یې زموږ په راتلونکي نسلونو باندې زموږ په ځوانانو باندې څه عواقب به ولري شام صاحب ستاسو په نظر باندې دغه د یو قسم وسلو یا یو قسم چړو یا د وینو عکسونه یا دغه عکسونه رسمولو په دغه وسایلو باندې کاغذ رکشه وي که موټر وي که په نورو مواردو کې څه منفي تاثیرات لري مخکې موږ خبرې وکړو همدارنګه زموږ ځینو ښاریانو باندې خنې شریکې کړې ستاسو په نظر څه منفي تاثیرات لري مال سوال زما دا ده چې ستاسو په نظر دغسې کارونه یا دغسې مشکلات چې موږ پرې بحث کوو څه منفي تاثیرات لرلی شي زموږ په ځوانانو باندې زموږ په راتلونکو نسلونو باندې څه نظر لري په دې اړه باندې لکه څنګه چې پوهېږي ورور نن سبا ساینس ټکنالوژي علم تعلیم دا ډېره وده کړې او کومه دنیا چې کوم دنیا کې چې کوم لکه څنګه پیشرفت کړی په ساینس ټکنالوژي په علم باندې پیشرفت کړی دی بلې بله ډیره مننه کوم چې پروګرام کې د برخه واغسل څو وړاندیز لري خپل په دغه برخه کې چې د دغه شیانو مخه ونیسي بیا خاص کړم زمونږ ستاسو خویندې میندې مورګس تعلیم یافته چې دغه شیان ګوري یعنې دا یو ډېر یو بد تاثیر لري په زمونږ په جامعه باندې او بیا خاص کړم دغه خلکو په اخلاقو باندې خلافت کې چې دغه خلک هېڅ اخلاق نه لري چې دا دا شیان لیکلي بله ډېره مننه کوم چې پروګرام کې د برخه واخیستل خپل نظر در سره شریکوم ختم خوښ شوم صاحب نړۍ مننه کوم تاسو نه شم صاحب نړۍ مننه کوم چې البته د جلال آباد ښار نړۍ کې نیول خپل نظر شریک رښتیا هم که چېرته زموږ په ټولنه کې داسې افراد وي چې هغوی دغسې اخلاقي معیارونه نه ساتي یا نه یې مراد کوي په لوی لاس باندې بغیر د کوم مجبورت نه خلکو فکر به دی چې هغه خدای مکه په اخلاقي لحاظ باندې مناسب اخلاق البته نه بله السلام علیکم بلې متاسفانه ستاسو اړیکه پرې شوه موږ سره دوستانو کله چې مړی کنی سي خپل تلیفون ته متوجه اوسئ او کله نا کله ستاسو ګیلې او شکایتونه دا وي چې ستاسو اړیکه نه پورته کیږي خو کله ستاسو اړیکه له موږ سره وصل شي بیا تاسو خبرې نه کوئ السلام علیکم وعلیکم السلام سیمه شي خبرونه ده دا الله احسان تاسو خره خلاص وي څو خبرې کوئ د کوم ځای نه مزمل صاحب سال ده صحت مخه ده خیرت ده مزمل صاحب که خبرونه متعقب کړی ستاسو نظر پی اخلو چې ستاسو په نظر باندې دغه څه مسایل چې موږ مخکې یادونه وکړو مخکې زموږ لیدونکو په نظر ورک څه تاثیرات درلې شپ ټول نه باندې دا ډېر څه نظر ضرور راځي چې دا د شکو په شان ده بله دا ډېر زموږ په دې فرهنګ باندې په دې وطن باندې ډېر څه دا هغه ځکه او دا ډېر په اثر چې ماشومان باندې ځوانان باندې درسونه بلې نړۍ مننه کورونه چې نظر خپل شریک البته د هغې اندېښنه هم دا وه چې په ځوانانو باندې په راتلونکو نسلونو باندې اغېز او تاثیرات ډېر منفي دي او ډېر متاثره کولی شي یو مسله چې موږ مخکې یادونه وکړه په افغانستان کې شاوخوا دېرش یا پنځه کاله جنګ تېر شوی دی او اکثره زموږ ځوانان زموږ ورسونه د جنګونو نه ډېر متضرره شوي دي په ذهني لحاظ باندې په رواني لحاظ باندې هغوی اکثره چې کله یو غږ اوري منفي تاثرات سړي ذهن ته راځي همدارنګه ډېر کله دغه ځوان نسل باندې که چېرته کار وشي زموږ د راتلونکي دپاره یو ښه ثبات رامنځته کېدای شي او هغه دا چې که چېرته موږ په رواني لحاظ باندې خپل ځوانان خپل دغه اوسني نسلونه په ښه شکل سره وروزو هغوی کېدای شي په راتلونکي کې د دغسې ناخوالو سره چې زموږ دغه تېر نسلونه یا زموږ ځوانان ورسره مخ شوي دي په راتلونکي کې دغه انعکاسات نه هغوی هغه غبرګونونه چې راپاري خوندي پاتې شي او که چېرته دغسې تاثرات د هغوی په ذهنونو پراته وي نو ډېر ښه تمه ترې نه شي کېدی
السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلام ده خیر کراری ده الله احسان ده تاسو سره مشو خره غلا سو یڅوک خبرې کوي د کم زنه ایمان مې کوي نه ایمل صاحب سال ده سید مخده خیرات ده الله دې عزتمن کا خیر ایمل صاحب که موضوع ده تعقیب کړی تاسو نظر پیورو سلام ده سلام ده موضوع کا فکر دکڑے پا دی خار کی ترانسپورتی وسائل رکشی گرزی موٹری گرزی در شای یو قسم شوارون لکل شوی چی پا اخلاقی لحاظ باندی خنی یو قسم اکسون چڑی پلاس کی و ٹوپک پلاس کی اکثر از وانان زمانگ متاثر رکی پا جنگی لحاظ باندی جنگ تساوقی چا فکر کوئی چا نظر علی پا دا غبر خکی تاسو دا طول برخکر دا دولت دیر فرست دا دولت باید چو کی پا دا غبر خکی بله بله ډیره مننه کوم چې پروګرام کې د برخه واغسته له موږ سره مختم خش نړۍ مننه کوم رمضان او فقط وړاندیز دا و چې دولت په دغه برخه اجراتو کې زموږ توقع هم دا ده چې دولتي ادارې چې په دغه برخه کې مکلفیت لري هغوی د خپل کار ته کار او اجراتو کې خو یوازې دولت دا کار نه شي کولی اړیکه راخلو بله السلام علیکم وعلیکم السلام سلیمه شي خبرونه تاسو ته څنګه خبر خلاص خو یې څوک خبرې کوي د کوم ځای نه عبد الستار خبرې کوم د بابریان نه عبد الستار صاحب سال سید مخه خیرت ده دا الله احسان تاسو خبر خلاص خو یې څوک تاسو سره خو خبرې ستر ویلې او حالات ته مهرباني مت د بغینې د دې سیریانې دي دا وی کی راځه خصوصا د پاکستان د دغه د جنگیری د فلمونو راځي bale نو په دې فلمونو کې هغه دا وایي چې حکومت بل سره وایي نو یو ولک دی تقریبا وکلن دی نازو یو ولک چې خو راغست لري او لکان مون ته راغلی چې زه درم دي نو لکان ما کمی چې خو راغست د خپل د زنګینی په دغه واره چې خو باندې ابي چاره به دې چې واره ستو یو ورو دغه ته ان دې د هغوري دغه کاروای چې کوم ده دا ټول ته دې ملت ته دې خلکو مان ته شیر کړي زه فکر کوم چې ځان له دغه نه ده چې سلطن په دې مشخو شاته وی یا کوم دې کې اکسو نور یا په سیلګانو کې یو شنی کې راځي چې موږ راځي او راځي نه بل څه سره راځي bale ورکې زموږ له اوسري د لچ کوم دې ورو بخي خوښ کوم اوسري د لچ دې د تلویزیونونه دا هم د دې تاسو د سینې وګورې تاسو شان د لچ چې پاره کې اوریان اسنه یو هندي فلمي د لچ یو لاس ورته کې تلو کسان په دغه ځای دا هم دې کسانو په دغه باندې بد تاثیر کوي خدای کې دې پیسې چې باید موږ تاسو ترګې فلمونه لرلې دا داسې نو کوم شان چې ګام لرلې نو دې څه چې موږ خوښ دي لږه نه د دولت نه دا چې د څه باید یو پروګرامونه وي او دا کوم شي اند په نظر نه لاندې وړي ډیره مننه ډیره مننه که یو پښتنه بلم لرمه که تلیفون مقطع نه که تاسو په نظر په دغه برخه یو دولت تاسو وړاندې زو چې دولت باید دغه برخه توجه وکړي ولست څه کول پکار دي مثلا تاسو یو وړاندې زو کومه دباته مطبوعات باید دغه برخه رښتیم ډیره مهمه مسله ده چې دقت ورته وکړي په دې حالت کې زیات په بس حالت کې ډیر ډیره بخنه وړ مهرباني د ته دیموکراسي په نامه معنی ګیری شي اندل کې اکثر آزاد دي پښتون د لشتې شاته کوم شی لګي یا کوم بل کار کوي نو دا ځوانه دیموکراسي چې کومه ده نن دي حالت تر موږ رسیدلی دی ولس په څو دي خلکو ته وڅوي په دا وی دا دیموکراسي ته ځان رسیدي کنه او په دې خاطر باندې به ولس ته وځي هغه دي چې فرضاً د کلیوال دي کلیوال دي چې دا شان نکیږي ولې سو کولې شي او کوم چې خاري ده په خاري کې ټول خلک معلومات چې خزي هم همداسې متاثر دي تاسو ګوري ته موږ یو پیر لچیل اغوی د هندستان د برس سره کوم ډمه چې دغه جامع غوندي ای دا غوی د کلچر چې موږ ته په اغا او ناګهانه شکل باندې روان دي او ځینې خلک ځینې لپاره کار کوي او په دې خاطر ما دا ټول څه د نظر کې ونیو ډیر مرنه کوم چې پروګرام کې د موږ سره برخه واغستله او نظر د شریک زموږ د خبرونو وخت پای ته رسیدل مرنه کوم تاسو چې پروګرام کې د برخه واغستله موږ سره مختم خشرو یو نړی مننه کورونا چې پروګرام کې برخه اوسه دوستانو که څه موضوع ډیره پراخه ده او ډیر مهم مسایل چې په دې کې باید باسو خو نشو کولای د وخت د کمښت لامل نو تاسو سره پات شو له تاسو باندې کوم شی پروګرام متر دې د ملګرو سره تایید کړي په دې هله چې موږ په ټولنه کې ټول اخلاقی او عقیدوي مسایل چې موږ تاسو اخلاق او د عقیدې معیار جوړي باید لمنګ نیول تر ټولو پر باید خپل کو تر څو کړو په ټولنیز لحاظ باندې یو خ معیاري ژوند ولرو دوستانو سره خبرونه پات رسو تر تلونکو بل خبرونه چې بیا تاسو په درنه خدمت کې حاضری کو تاسو په لوی او متعاز خلک تراس پرو هر چیرې چې اوسې خاط پر علي او سوکاله اوسې لوی علامه ملشه.